صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ یاد رہے مدنی چینل پر ٹیلی کاسٹ کیے جانے والے سلسلے مختلف مواقع کے مناظر اور آواز کی مکسنگ کے ساتھ پیش کیے جاتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ نیت المؤمن خیر من عملہ، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ اللہ عز و جل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کی غرض سے سلسلہ دیکھنے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجئے۔ اللہ کی رضا کی خاطر علم دین حاصل کروں گا، سیکھ کر دوسروں تک نیکی کی دعوت پہنچاؤں گا، خاص خاص باتیں لکھوں گا، اول تا آخر دیکھوں گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ زماد مدنی چینل کتن کو خوگو اسلامی رونو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمان دے ما واندے درود شریف پائی اللہ عز و جل بپتاسو رحمت رالیگی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت دے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمان دے سوچے ماہ حرام کے آغا سلور میاشتے چکو میں عزت والا دے پا آگے میاشتوں کے سوچ درے رضے دا سے روجہ کے دے تگا دا زیارت دا جمعے او دا خالی یعنی دا ہفتے پرد نو آغا دا پارب دا دو کالا عبادت ثواب ورتا لکلے کی گی۔ تما خوگو اسلامی دونو دلتا دا لفظ کم راغلے دے ماہ حرام دینا مطلب دا دے او ماغا سلور عزت والا میاشت یعنی ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم الحرام او رجب المرجب یعنی زبرگا میاشت۔ دی سلور والا میاشتوں کے سوکچن پدی میاشت کے دادری روزی داسیونی سے نو انشاءاللہ اغلب دا دو کالا عبادت ثواب ورتا ملا دے گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ تمام خوگو اسلامی روڑو مدنی چینل کتن کو یوزلی حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا علیہ السلام یو دا سے غر خستیر شو دیر زیاد تاغیوان دے رڑاوا انتاسو دا اللہ تبارک و تعالی پا دربار کی دعا اختا عرض مورتاو کو تی یا اللہ دے غر لا دا خبر کولو طاقت ورکا آغا وقت تاسو دعا اللہ تعالی قبول کا او آغا غر تاسو سرا پا خبرو شو یا روح اللہ علی نبینا وعلیہ الصلاة تاسو مانا سغواڑی تاسو ورطا ہوئے چھتا خپل حال بیان کا جستا سا حال دے غر ورطا ہوئے چھ ماں کے دن نا جو سڑے پاتے کی گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ رب العالمین پر دربار کے بیا عرض کو دعائے اختا تھی یا اللہ آغا سڑے فما ظاہرہ کا زغا گورم ناسا پا آغا غر اس دے دو پا منس گوشو او پا آغے کے دن نانا
یو ډیر زیات ښکلی زبرګ راووتو. هغه تاسو له عرض وکړو چې یا عیسی روح الله علی نبینا علیه الصلاة والسلام، زه د حضرت موسی علیه الصلاة والسلام امتی ما، او ما د خدا نه دا دعا غوښتې وه ما تر هغې وخته پورې ژوندی وساتې تر څو چې ستا خوږ نبي په دې دنیا کې را نشي. زه د هغې زیارت کول غواړم او دا هم زه غواړم چې زه د هغې امتي جوړ شم. نو الحمدلله عز وجل په دې غر کې شپږ سوه کالونه زه پاتې کېږم او د الله تعالی عبادت کوم. حضرت عیسی روح الله علی نبینا علیه الصلاة والسلام په الله تعالی دربار کې دعا وغوښته، عرض وکړو چې یا الله په دې ځمکه باندې دې بنده نه به هم څوک ډېر زیات عزت والا سړی، نو الله تعالی ورته جواب ورکړو چې اے عیسی علیه السلام زما خوږ نبی امت محمدی صلی الله تعالی علیہ وسلم په امت کې دننه د رجب میاشت کې یو روزه کې دی اب زمان نزدې دنه بم ډېر زیات عزت والا ہے. الله تعالی دې په هغه خپل رحمت راوړي او د هغې د برکت دی الله تعالی مونږ وبخي. آمین بجاه النبی الامین صلی الله علیه وسلم. صلوا علی الحبیب صلی الله تعالی علی محمد. تما خوږو اسلامی رونو مدنی چینل کتونکو، کدا کې زبرګ میاشت یعنی رجب المرجب په 22 تاریخ باندې مسلمانان سیدنا امام جعفر صادق رحمت الله تعالی علیه د خیرات د پاره کیر پخای او دا چې په دې نوم باندې مشهور دی هغه ورته کونډه شریفه ورته وای. د دې ناجایزه یا د ګناه بالکل څه وجه نشته. البته بعض ښځې داسې دي چې هغې د دې کونډو چې کوم خیرات دی د دې په وخت باندې 10 بیبیوں کی کہانی، دا 10 بیبیگانوں سے کہانی دا یو دے لکڑہارے کی کہانی دا غیفلا کی کیزا سبکونا پی وای. نو دا ویل پکار نی او که سوائن و بیا الحمدللہ سورہ یاسین شریف ویل پکاری اغلا دا 10 قرآن پاک ختمولو ثواب ورطا ملاویگی. او دا هم یاد ساتئی چې دا کندو په خیرات کې دا کیر چې خلق ورکوي دا ضروری نه ده، بل څه منده ورکولی شي. په دې خبره کې هم څه شک نشته چې خیرات او فاتحه یعنی نیاز او فاتحه چې کوم اصل دی طبیعي چې کوم بنیاد دی دا ایصال ثواب دی، او دا رجب چې کوم کونډې دی دا هم د خیرات یو قسم دی. ایصال ثواب یعنی چې ثواب ورته رسے. په قرآن کریم کې او په حدیثو کې دا خبره ثابت شوې ده. ایصال ثواب د دعا په مخې هم رسول شي او که سروټه پخه کې او په هغې باندې سبق ووایي نو په هغې باندې هم خیرات کولی شي. نو الله تبارک وتعالی دې موږ له د دعوت اسلامی په اجتماع کې شرکت کولو توفیق راکړي، مدنی چینل سره د وخت تیرولو توفیق راکړي او مدنی قافلو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشقانو سره سفر کولو توفیق راکړي او په مدنی انعامات باندې الله تعالی دې موږ له عمل کولو توفیق راکړي. آمین یا رب العالمین بجاه النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آپ نے جو ابھی سلسلہ ملاحظہ فرمایا اس کے بارے میں اپنے تاثرات اور مدنی مشورے 030126122176 پر SMS
یا feedback@madanichannel.tv پر میل کر سکتے ہیں۔